Rahman Rahim. Assalamu alaikum, dear students. The second year, the biology chapter number 2 munga discuss करेओ homeostasis पागे के last topic munga discuss करेओ kidney transplant نن مونږه ډسکس کوو د دې چپټر چې کوم ملټیپل چوایس کوېسچنز دي تاسو په بک کې چې کوم کوېسچنز ورکړي دا غي ډسکشن سایت ته ځو نو راځي زو خپل لیکچر سایت ته MCQs نمبر 1 کې وایي چې کوم دا ټرم homeostasis دی د دې ډیفینیشن څه کېدای شي دا مونږه څنګه ډیفاین کولی شو نو په دې کې به مونږ صرف چې کوم کریکټ اپشن دی هغه به ایکسپلین کوو نو د دې ډیفینیشن مونږ داسې هم کولی شو keeping or maintaining a near to constant internal environment کوم چې د باډي انټرنل انوایرمنټ دی هغه په یو لیمیټډ رینج کې near to constant مونږ ویلی شو limited range په limited range کې زمونږه د باډي ټمپریچر زمونږ د باډي pH زمونږ د باډي واټر کنسنټریشن او زمونږ په باډي کې سالت یا سلوټ کنسنټریشن کوم چې هوموستاسیس او ترمو ریګولیشن مونږ ویډیو دا په یو لیمیټډ رینج کې ساتل د دې اماونت په یو لیمیټ کې ساتل په یو نیرو رینج کې ساتل دې ته مونږه هوموستاسیس وایو په سیکنډ ون MCQs کې وایي when the body needs to conserve water کله چې زمونږ باډي ته د اوبو ضرورت او باډي کوشش کوي چې اوبه کنزرو کړي د ځان سره سټور کړي انټي ډایریټیک هارمون is secreted نو په دغه کنډیشن کې انټي ډایریټیک هارمون سیکریټ کیږي ADH and the kidney produce concentrated urine او kidney concentrated urine produce کی چې په هغه کې water amount کمی نو دا د څه example دی this is an example of negative feedback mechanism موږ ویډیو چې کله زموږ سره د یو پروسس یا د یو اکټیویټي کم پروډکټ راشي هغه به واپس هغه پروسس افیکټ کوي نو دلته چې کوم اکټیویټي دا هغه واټر کنزرو کول دي کنزرویشن کول دي پروډکټ سره رااله کنزروډ واټر کنزرو شو مطلب یورین کنسنټریټډ پروډوس شو نو اوس چې کوم د دې اکټیویټي کوم پروډکټ رااله واټر کنزرو شو هغه به واپس دا اکټیویټي افیکټ کوي څنګه به افیکټ کوي ADH سیکریشن به کم شي نو چې ADH سیکریشن کم شو واټر کنزرویشن به هم کم شي نو مونږ ویډیو چې کله د یو اکټیویټي پروډکټ واپس هغه اکټیویټي ډیکریز کړي نو دې ته به وایو نیگیټیو فیډبیک میکانیزم نو دا زموږ سره نیگیټیو فیډبیک میکانیزم دی په MCQs نمبر 3 کې وایي آئیډینټیفای د فالوینګ ان ایگزامپل اف پازیټیو فیډبیک وایي په دې اپشنز کې پازیټیو فیډبیک کم یو دی نو well known example دی کله چې اکسیټوسین سیکریشن کیږي ډیورینګ بیبي برث نو په هغه کې یوټرس کنټریکشن سیوا شي چې یوټرس کنټریکشن سیوا شي د هغې د وجې نه به سیوا اکسیټوسین ریلیز کیږي او دا اگزامپل مونږه په میکانیزم اف هوموستاسیس کې اگزامپل ایکسپلین کړی او نیگیټیو او پازیټیو فیډبیک میکانیزم دواړه مونږه ایکسپلین کړیو MCQs نمبر 3 کې وایي چې کوم ټیرسټریل انیملز دي لکه فار ایگزامپل کینګارو ریټ نو هغه د واټر ډرینکینګ د وجې نه بغیر هم سروایول کولی شي که اوبه نسکي هم نو خپل ژوند تیرولی شي د دې وجه څه ده نو دې وجه مونږ ویلې وه چې دوی کوم فیډینګ کوي هغه کاربوهایډریټ ریچ سیډ دي دوی په هغې باندې فیډینګ کوي چې کوم ډیزرټ پلانټس دي د هغې سیډ باندې فیډینګ کوي هغه خوري د هغې د وجې نه دوی میټابالیک واټر سیوا پروډیوس کولی شي نو دوی ته د ایکسټرنل نه د واټر ضرورت نه راځي او بل مونږه behavioral changes هم ویلیو ان هایدروبایاسس چې کوم مونږه ډسکس کړی او باغې کې دا میکانیزم مونږه ایکسپلین کړی دی په MCQs نمبر 5 کې وایي which of the following is most directly responsible for concentrating urine in the kidney په کډنی کې چې کله یورین کنسنټریشن سیوا کی یورین کنسنټریټډ کیږي په هغه کې د سلوټ اماونت سیوا کیږي نو کم یو سټرکچر دی هغه د دې لپاره ریسپانسیبل دی نو په دې ګیون آپشنز کې چې کوم سی نمبر دی لوپ اپ هینل
دا ریسپانسیبل دی ځکه چې دلته واټر لیوینګ او آینس چې کوم انټرنس کیږي هغه په لوپ اف هینل کې کیږي په دې ګیون آپشنز کې کوم آپشنز دي چې راکړي دي. MCQs number 6 کې وایي the proximal tubules of nephron is the primary location for reabsorbing of which of the following filtrate. کله چې فلټریټ جوړ شي فلټریټ مونږ ویډیو چې کله د پلازما نه په ګلامرولس کې کم میټیریل بهر ته وځي باومن کپسول ته دغه ته مونږه فلټریټ وایو په دې ایریا کې چې کم جوړیږي په دې لوکیشن باندې نو کم داسې مالیکولز دي چې هغه واپس ری ابزارب کیږي نو په پراکسیمل کنولیټډ ټیبیول کې ری ابزارب کیږي نو ګلوکوز مونږ ویلو چې ګلوکوز به په پراکسیمل کنولیټډ ټیبیول کې ری ابزارب شي. 7th نمبر وای د thick ascending loop of Henel کوم چې ascending loop of Henel دی د دې چې دا کوم thick portion دی دا یو د ښکته thin portion دی او دا بری thick portion دی وای د دې responsibility څه ده مطلب function یې څه دی نو د دې چې کوم function دی هغه sodium reabsorption دی دلته مونږ ویډیو کړی چې مونږه nephron functions discuss کاو چې کوم ascending loop of Henel دی په هغه کې sodium ion plus chloride ion دا واپس انټر کیږي loop up Henel تا filtrate تا enter کیږي. 8y antidiuretic hormones act in which part of the kidney to increase water reabsorption کوم چې ADH دي د خپل اکشن په کم سټرکچر باندې پرفارم کوي په نفران کې چې واټر reabsorption سیوا کوي نو هغه د collecting ducts دا چې کم سټرکچر ده په دې باندې د خپل اکشن پرفارم کوي او سو اوپن شي واټر واټر چینلز چې کله واټر چینلز اوپن شي نو د وجنه دلته د فلټریټ نه سیوا واټر ری ابزارب شي واپس باډي ته. 9th way in a body shift in water solute balance are managed primarily by کله چې په یو باډي کې مطلب زمونږ په باډي کې د واټر او سلوټ په بیلنس کې چینجز راځي شیفټینګ پکې راځي انکریز او یا ډیکریز پکې راځي نو د دې منیجمنت به پرایمري ریسپانسیبিলিټي د چا ده نو پرایمري ریسپانسیبিলিټي د زمونږ سره د یورینري سیستم ده چې دی به منیج کوي. 10th نمبر کې وایي physiologically the most important mechanism for water loss from the body is زمونږ په باډي کې د واټر لاس لپاره د ټولو نه امپورټنٹ میکانیزم کم یو دی نو هغه د ایکسکریشن ان یورین په یورین کې واټر ریلیز کول ایکسکریټ کول د باډي نه دا پرایمري میکانیزم دی یا امپورټنٹ میکانیزم دی چې واټر اینڈ سلوټ بیلنس راشي په باډي کې. 11th نمبر وای normally the process which exert the greater control over water balance of an individual the person په باډي کې د واټر بیلنس ساتل د دې لپاره د ټولو نه امپورټنٹ د ټولو نه خ پروسس کم یو دی نو هغه زموږ سره دی کډنی فنکشن چې کډنی فنکشن کې زموږ په باډي کې واټر اینڈ سلوټ بیلنس پراپرلی مینټین کیږي. 12th نمبر کې وای چې په دې ګیون سیستمز کې کم یو سیستم دی چې هغه ډایرکټلی انوایرنمنت ته ویسٹ میټیریل نه ریلیز کوي نو زموږ سره دی سرکولیټری سیستم ځکه چې یورینری سیستم هم ریلیز کوي یورین پاس کوي ډایجسټیو سیستم ډیفیکیشن ریسپیریټری سیستم کاربن ډای اکساید صرف سرکولیټری سیستم داسې دی چې ډایرکټلی انوایرنمنت ته س ویسٹ میټیریل نه ریلیز کوي. 13 نمبر کې وایي 13 نمبر کې the most toxic substance routinely found in the blood are metabolites of which type of molecules کم داسې molecules دي چې د هغې کم metabolites دي metabolic products دي هغه د ټولو نه toxic دي نو دا موږ ویډیو پروټین چې کم nitrogenous waste produce کیږي زموږ په باډي کې هغه د پروټین بای پروډکټ دی. 14th کې وایي چې دا کم سټرکچرز درکړی شوي دي کم پارټس درکړی شوي دي نو په دې کې د ټولو نه لاست سټرکچر کم یو دی چې په هغې کې یورین پاس کیږي زموږ د باډي نه بهر ته نو په دې کې د ټولو نه لاست سټرکچر یوریترا دی چې په لاست کې یورین د یوریترا نه پاس کیږي او بهر انوایرمنټ ته وځي. 15 کې وایي the process during which potassium and hydrogen ion and some toxic substances are put into urine is called هغه process چې په هغې کې potassium ion hydrogen ion او no toxic substance دا واپس یورین ته ریلیز شي هغې process
ته مونږ څه وایو نو هغه دی ټیبولر سیکریشن په یورین فارمیشن کې دا مونږ ډسکس کړی و 16th کې وایي کډنی هیلث از ډسکرایب ان ټرم کډنی هیلث چې کله فایند آوټ کوي کیلکولیټ کوي نو دا څنګه کیلکولیټ کوي نو هغه پروسس ته مونږ وایو ریټ اف فلټریشن ریټ اف فلټریشن اصل کې د میجرمنټ کوي چې څومره والیوم of filtrate دا فلټر کیږي پر منټ په یو منټ کې په یو منټ کې څومره والیوم فلټر آوټ کیږي د فلټریټ یا څومره فلټریټ جوړیږي یا د ریټ اف فلټریشن ته موږ ویلی شو ګلومیرولس فلټریشن ریټ جی اف آر د دې د کالکولیشن لپاره پراپر فارمولې یوز کیږي او په دې باندې موږ د کډنی هیلث ډسکرایب کولی شو 17th کې وایي ان کیس اف اوور هیټینګ کله چې باډي اوور هیټ شي هیټ پروډکشن سیوا کیږي نو د باډي ټمپریچر په کم پروسس باندې ریګولیټ کیږي نو په دې کې زموږ سره سوټیبل آپشن دی چې سویټینګ به سیوا کیږي او یورینیشن به کم کیږي ځکه چې کله سویټینګ شروع شي نو په دغه کې سیوا هیټ د باډي نه بهر ته وځي په 18th کې وایي چې هغه انیملز چې هغه د بهر نه هیټ ابزارب کوي د خپل سراوندینګ نه نو هغه انیملز ته مونږه کم انیملز وایو نو دیٹ آر کالډ ectotherms سو د دې کې پورې چپټر نمبر 2 ډسکشن وشو نیکسٹ به مونږ ان شاء الله چپټر نمبر 3 سٹارټ کوو دیٹ از سپورٹ اینڈ movement. So thanks for watching and don't forget to like, share and subscribe. Thank you.